مړی په تابوت کې خښول جایز دي او که ناجایز دي؟ زمونږ نن سبا رواج جوړ شوی دی، هر سړی مړی په تابوت کې بس بندوي او خښوي. مړی تابوت کې مخکې به خلکو اچو د دې دپاره چې د یو ځای نه به بل ځای ته وړه. یو خو فقهاو دا لیکلي دي چې مړی د یو ځای نه بل ځای ته وړل لرې 48 میل دا د سفر چې کوم حساب دی دغومره که څوک یوسي نو جایز دي. لکه نن سبا 75 کیلومیټر 72 73 75 کیلومیټر که څوک د یو ځای نه مړی بل ځای ته منتقل کوي وړي یې هلته خښئ جایز دي. خو د دې نه زیات لکه دا د سعودي نه چیرې وړي یا د دې ځای نه افغانستان ته وړي یا د یو ملک نه بل ملک ته وړي دا ناجایز او حرام کار دی. هلته خښول پکار دي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام تاسو ګورئ څومره جهادونه کړي دي ټول لرې لرې نورو ملکونو کې څومره صحابه کرام شهیدان شوي دي او کوم ځای کې شهید شوي دي بس هلته یې وله قبر جوړ کړی دی او هلته ښخ دی. ځان سره یې راچولي نه دي په اوښانو باندې چې راوړي او مدینه منوره کې. پیغمبر علیه السلام چې وفات کېده 1 لاک صحابه کرام موجودو په مدینه منوره کې یو صحابي یو څو صحابه قبرونه نور نشته. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام منې کړې ده چې تاسو منتقل کوئ ما. نو که سړی یې منتقل کوي او وایي چې یاره هسې نه چې خور ور نشي یا څه تکلیف ورته ونه رسي نو که تابوت کې بند کړي او هغه ځای پورې یوسي نو جایز دي. خو د تابوت دپاره شرط هم فقهاو دا لیکلی دی. دا زمونږ خو دومره شانتې تابوت نه د هغې پلنوالې چې مړی پکې داسې کېناستی شي وګوره چې سړی پکې داسې کېناستی شي نو مونږ دومره تابوت جوړو په هغې خو لرګې ډېر لګي بیا خو تاوان کېږي نو دومره تابوت هم نه جوړو. حالانکې فقهاو لیکلي چې تابوت په دومره جوړوي چې سړی پکې کېناستی شي نو هغه مونږ نه جوړو. نو فقهاو صرف جواز دې ځای کې لیکلی دی وی که چېرته ځمکه د قبرستان ځمکه داسې وي چې هغه نرمه وي شق پکې نه جوړیږي لحد هم پکې نه جوړیږي نو وی بیا ټیک ته تابوت جوړ کې جایز دي. خو که نه ځمکه سخته وي نو په تابوت کې خښول مکروه دي. دا یاد ساتئ په تابوت کې مړی خښول چې قبر ځمکه کلکه وي نو په تابوت کې خښول دا مکروه دي. نو دا رواج ختمول پکار دي. بس مونږ هر څوک مړی همدقسې بس نن سبا رواج ګرځېدلی دی تابوت کې اچو هېڅ ضرورت نشته دې ته دا مکروه کار. او دویم سوال یې دا لیکلی چې مړی په امبولنس کې وړل څنګه دي او بهتر پیاده دی که په امبولنس کې دی. اوس نن سبا دامي او شوشه جوړه شوې ده د دې ځای نه هغه ځای پورې وړي په امبولنس کې وړي که لرې ځای وي خو زه ټیک ته پیاده نشي تللی لکه دا د کومیټې ګاډي یا د لپاره مقرري قبرستان لرې وي پیاده څوک نشي تللی نو ګاډي کې یوسي امبولنس کې وړي او که نورو ګاډو کې وړي خیر دی جایز دی. خو چې نه نږدې قبرستاني نو هغه سنت عمل وشي خلک یې یوسي الله ولا اجر او ثواب ورکړي. وایي څوک چې مړی په سنت طریقه باندې یوسي سنت طریقه دا ده مخې طرف ته اوږې ښې اوږه چې ده په دې باندې به یو 10 قدمه یوسي بیا به وروستو راشي لنګې له نو بیا به په دې اوږه باندې یوسي یو 10 قدمه بیا به مخې ته لاړ شي په دې ګسه اوږه باندې به کټ کېدی یو 10 قدمه دغومره بیا شاته به راشي. بیا دا سنت طریقه د فقهاو لیکلې ده. په دې طریقه باندې تاسو مړی یوسئ. د هغې بیا پیغمبر علیه السلام اجر او ثواب بیان کړی دی چې څوک مرده په دې سنت طریقه سره یوسي په 4 اوږو باندې الله به 4 غټ ګناهونه معاف کړي. نو دا غټه فایده ده الله ګناهونه پې معاف کوي او مړي سره احسان دی. دا د هغه حق هم دی په مونږ باندې چې هغه جنازه مونږ یوسو نو د هغه مړي حق هم ادا شي او الله پې اجر او ثواب هم ورکړي. نو ښه خبره دا ده که نږدې قبرستان وي نو بیا پیاده وړل پکار دي په ګاډي کې وړل نه دي پکار.